او ولی ولا اته چې خو نه ښکار لکه غن شو خان دی ساده لکه پوس شو خان دی مړیا بزر کا دا ته وای بول را کا دا څنګه نن خو دا څنګه نن ولله کړه دوبه نه شو کړو بس دي څنګه ښکارو غولولون دی غون دی څنګه ښکارو الو کتک والا کیسا ہو کا یادری سرنگا یا سڑے دال میں تر کٹ سی پتا مست انٹرنیٹ والا تم خوان وار کڑا دا کا چھو آج میں پڑکیل چھو چوکن پکا رہی انٹرنیٹ والا خوان وار کو آج سے گپ لگو بس ترتا ہوا ہے جی پسکا ٹک دے روک جی آواز کون کونے سے مومن خان دا کپڑ کورچے نہ پڑ گئے کورچے سی خمجرا دے پکانی ہو فری ٹک خوان نہ شکار ہے اے فری ٹک خوان دے کونے نہ خپلا نہ موزی انسان اور سوچ نہیں فری ٹک خوان نہ شکار ہے پنگ ورتاو کا پنگ چرنگ آتا خو بتر پرون پسار وو کپا وندا وکانو لڑ نہ کاٹ باور تا پروت وکانو سلائی تا اپ بنا دمان بہ داس ورا ولے پس کے او نورا شرنگ اے سلائی پ مخ باور تا پروت وے